إنك على كل شيء قدير. مخکې دعا بابا دوو نوع سره مسله د توحید بیان کړه، دا اوس دریم باب دې زینا، دا دریمه طریقه ده د مسلې د اثبات د توحید. قل اللهم، او دا بطور نتیجې م شوه چې کله دا ثابت شوله چې الله واحد لا شریک دی، ټولې بل چانه دعا غواړي. دا دریم باب په دغه طریقې دته اثبات د توحید وی عملی عملا دا سوکا چې مشرک لګیا دی هغه خپل معبود ته بابا ته چیغي وی، نو ته خپل معبود الله ته چیغي وکنه قل اللهم. دا مالک الملک دا قول اللهم دا اصل کې دعوه شي د توحید، توحید په دعا چې وته وي. ا دا نور په بیا دلایل دي کې یو خدا قل قل کوم زینو کې چرازی دې ته به ویل کې دا معبود چې کوم تاسو ته مقوله وایي دا به مسائل تبلیغیه وي. نازق طول قرآن دا نصاب تبلیغ دی و دیتا تاو چی خاص کروایا، معنی یو مقام کی تا تا دونا موقع نمی لگی کی چی طول قرآن بیان کی، و دا کمو زیونو کی چی قل قل راغر دا خو بیان ککنا. خاص کر آغا پینزو سورتو نا چی داغی پا ابتدا کی قل راغر لینا، طول سورتو نے دا قل دلان دکلی دی خلق تو غسلور یاد دیو پکا تا دی پینزم یادی کنا، پینزمی سور جن دی کنا قل اوحی ایلی آن تی ابتدا کیوئی کنا. دا قل قل چی چطر آگے نو تا پوش چی دلتا مسئلہ دیر آہم آدھا، دا احتمام دا دیخو واضح آشکنا چاگا خپل معبود تا چیگوی تا خپل معبود تا چیگوی وقت اغه سره دلیل نشته او تاسو دا دومره دلایل دي. دا د قل مقصد با دا غوي دا زنه چې قل دا په ځان دم کا چاته د معنا غوستره اغه روستو یو فائده دا غین انکار نشري، خو اصل قل دا د دې د پاره وي. دا مسله په سوره انعام کې بیا ډیر راځي، لیکن تا احتمام دا مسئلہ دا توحید دیر زیاد دے. اللہم مانی یا اللہ، اے اللہ پختو کی مگدہ کسی وائیو نو دیکھی یو بلی خبری تیم اشارہ اپنے چی حقوق دا اللہ دا پزان لطریقہ دی او حقوق العباد دا پزان لطریقہ دی. کم آداب چې ملحوظ کیږي دا به د یو بل باندې قیاس نه کیږي، دغه دا قیاس مال فارق دی. نو انسان دے مشر دے هغه ته چې یو فلان کیا علماء دغه مناسبت سره ویلي پلار ته په نوم आवाज نه کوي چې یو فلان کیا نکتا، یا بل د علاقې مشر دے قومي مشر دے نوم به ته نه اخلي، یا نوم چې اخلي وسره مخ کې روسو سمرګري کا دا به د بیش مالکی هم پاره مناسبت باندې. روسو قرآنی کریم سوره نور کې بموي، سوره حجرات کې بموي چې دا سي بنوي چې یا محمد ان بو ته چغو چغو فلان کې دی خو را شخه دا به د بیز زما د رسول. نو په دې به قیاس نه کوي چې دا سي به یا نام نه وایو نو اینا الله عزوجل په دې خوشاله کوم ما ته وای قل اللهم، دا قیاس نه چلیږي، دا عین ادب دی په دې مقام کې ځکه الله په حکم کوي. نو قل دا سی وای چې اللهم، اے الله دې ته نداء توحید وي او توحید عملی مو ته وي.
ولی یوازی با اللہ تا چگی وی بل چاہتا بنو ہے ویزکا چی مالک الملکی تا مالک الملکی بعضو حاصل معنی کردی ملک الملوک فارسی کی معنی کی شاہنشاہ عد تکی صوفیانی سوری نورو محدثینو دا معنی کردی چی دا نم دیر ناکار دیا یا دنیا کی سوک زان دا نم کی دیا داوی دا دی معنی دا مالک الملک ملک الملوک مالک الملوک دا خو اللہ دا اللہ صفت دیا ذکر حدیث کی ان احنع الاسماء دا پا دغی نمونو کی دیر بدتر دے چاہ انسان تکی خود دا دیر ناکار نم دے دا خود اللہ صفت دے تیولی بل لور گیا مالک یہ دا بادشاہ ہے دا دی وضاحت کی سنگا مالک تے وی تؤتی الملک من تشاء ورکے بادشاہی چاہتے چی لکھوا خشی وتنزع الملک ممن تشاء اور آکاگے بادشاہی داغا چاہنا چستا خوا خشی بادشاہی تے واقعی معذولی کی دیتا وی مالک الملک وتعز من تشاء وتذل من تشاء عزت ورکے چاہتے چی لکھوا خشی او ذلت ورکے چاہتا چھے دیکھو دا مسئلہ تا سور فاتحہ کی ابتدا کیم بیان کر لکھا چھے بعضی مبتدین دین انکار کئی چھا اللہ تا بددا سے اسماء و نسبت تکے و ظالم و قرآن ہوگا رکھنا قرآن سوی تصو ہے قرآن نولی نا خبر ہے دا اللہ پا دی فخر کی دا مخی کی مگوی اللہ عدب ام آغد چکم اللہ پا خبال رزان ذکر کر دیکھا بیدک الخیر ستا پلاس کے دے ٹول خیر خیر نہ مراد تے اختیارات کا اختیارات ٹول ستا پلاس کے دے دادا اللہ صفت تے اسماء و صفات انہ دام لے دا با انشاءاللہ سورہ مائدہ کے بے واضح حق ہوا چا اللہ زانت نسبت دا یدم کڑے دا دو تسنیم بل یداؤ مبسوطتان بی ای دینا جمع مراولے دا آل تب قید ذکر کو انکا علا کل شین قدیر بے شکا تے پار شیز قدرت درون کے دا صفات گو رہا تولج اللیل فی النہار و تولج النہار فی اللیل ننباس داشپا پروس کے او ننباس داروس پشپا کے علاج سنگا دے علاج دا سے دے بالفرض نن سبا گور ہے روز اگدی کی اس پہ لنڈی کی کہنا جمی کے مقتل کہ پینز بجے بما خام شو پینز بجے ماضی گئے کی دا ما خام چ وہ بجے کی دا دو گھنٹے سے شو دش پہ پاگے روز کرایہ نہیں اس نے کہنا نہ اوڑ چ پخت می دوش نو دا ٹائم بیا پش پکے نہ بازی کا دا کار سو کی دا اللہ کی دے تو علاج ہوئی وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي ابتداء کی میں تیور دا حی و دا میت معنی از دکے انہوں تب خبر آسانی شکا دا غیو معنی خود ہے چکا متا از دکڑے دکا نانا دل تو دیر مصداقات تھی رو باسے جواندے دا مڑینا یو ظاہر لکا ہا چدا آگئے کنا آمڑا دا جواندے تی رو باسے بچے دارنگی دانا دا دا غنم وربش جوار مڑا دا اغز مکہ کی واچے او داغی نا خیستا تر و تازہ بوٹی رو بازی دام حائی دے کنے نباتات تی کنے دا ایک معنی ظاہری شولا مشرک تے روست بوئی مشرک مڑے دے کنے یا بوئی جاہل دے جاہل امڑے دے دا مشرک او جاہل نہ واحد پیدا کی گمخ کی مثال ذکر کو ابراہیم علیہ السلام دے چھا پکور کے پیدا کر دا اللہ صفت دے دا
داس ډیر امثال دي د جاهل نه عالم پیدا کړي د مشرک نه موحد پیدا کړي دا بل جانب هم دغسې دی وتخرج المیت من الحی اور وباسی مړې د ژوند دینا دا په دغه طریقو لګوا وترزق من تشاء بغیر حساب رزق ورکه چاته چې د خوغه شي بغیر د حساب ډیر یا بغیر د ګمان نه سبان چوته وي زړی ګمان هم دی هغه ځای نو رزق راشي دا ټول د الله صفات دا دې مقام پورې دریو طرق سره مسله د توحید ثابت کړل ابتدا کې دوه ډلې ذکر کړلې دغه منځ کې بیا دوه ډلې ذکر کړلې نو دلته هم دوه ډلې ذکر کوي خو یاد ساته چې ته به د دغه ډلې کافر سره تعلق نه ساتې دا د دې ځای نه اوس بله مسله ته شروع کړله نو دا ګوره قرآن آخره پورې به دا چلی دا مکه مې ته مسئلے حقیقت ته سړی ځان اونرسی افراط او تفرید شروع کی نو دې مسئلې له عنوان ورکړې ولا او برا مشهوره مسئله بیا خاص کر نن سبا ډیر به اهتمام دی او دا مکه امثال چې مې ته ذکر کړو دا پاره کې د ټولو نړوان دی نو چا افراد نه کار اغسته او چا په کې تفرید نه کار اغسته بعضی وی کافر مشرک سره بالکل تعلق نه ساتي کو دې او ساته کافر شي او بعضی وی نو قران او سنت اجازه ورکړي تعلق ساتن او ارسو سره کې مینا و سره کې رازدار دوستانی و سره ساتي دې ته وی افراد تفرید دا دواړه د قران نه خبر نه دي دواړه د احادیثو نه دي خبر چې دې باب کې د قران او سنت تعلیمات څه دي دا مسله د ولا او برای څنګه بیان کړي ده په دې باندې یو بل تکفیر او تذلیل کوي نو دا دې ځنه قران شروع کړل او ما ته بس قران خپل چې کوم وضاحت کړي هغه د پاسه د بل چا هیڅ ضرورت نشته لري بعضي مسائل داسې دي چې قران دا وسه د توي محکم آیتونه دي کنه معنی واضح مراد والا چې دا کوم اصولی مسائل دي اهم مسائل دي دا داسې واضح کړی دي چې دا سره بل کتاب ته ضرورت نشته لري چې قران ته خو کیم قران خو چې څوک زدم کی کنه چې خو داوی کی بلند و بام داوی چې زه فلان کی یم او زه دای یم او زه دای یم او دې مته امثال دوه ذکر کړل چې دا دغه خلکو داوی وګوري او بل جانب ته دا حال وګوري ولا و برا بس دای ذکر دي انور بس هغه سودم ته شین دی ټکی نه خبر نه دی دا دې زه ګوره اول دارو مداو بیانی ډیرو سورتونو کې خو دې له چې باب ورکی نو هغه باب مائده کې ورکی باب الولاء والبراء پوره وضاحت بیان تکی دلته خو صرف د دې عنوان ابتدا وکړه چې لکه مسله دومره واضحه شوله او دې باوجود دې نه مانی نو د سره قطع تعلق وکړه حاصل به دا ربط به هغه سره دا جوړ کړه نو لا يتخذ المؤمنون الكافرين اولياء من دون المؤمنين ننی سی خدای د مؤمن صفات رولو سلبی او نفی وی په معنا د نهی د اصل کې خو ته ځان ته مؤمن او دا کار کې نو ننی سی مؤمنان کافران لرا په دوستانه دې ځنه دا ازده کې د اولیاء وې ځکه ولال ته عنوان کې ورکړې نو ولا اې د دې ځنه بس لري او لا يتخذن نسینو دې ته برا ولا او برا ته جوړ شو کنه نو ولا معنا خو ځکه ولا ستوې او برا معنا مې ځکه رسو برا اتم من الله وې دا قرآن دې ځکه نو ولاوی منی تا رازدار دوستانی تا رازدار تعلق آغا تعلق چکم دا مومن حق دی دا تا کافر لور گئے
دا د مؤمن حق ته راواز کافر لدی ورک ولې دا کار کې نو داسې بنه کې مطلق تعلق راشه درشه چې ته پښتو کې وي دا خو الله اجازت ورکړي حربی سره هم ورکړي روسو صورت کې ګوره سورې نساء کې مخکې مې ته امثال ذکر کړو تیر صورت کې مو او چې څوک به پوهېږي کنه چې مطلق تعلق خود کافر سره شته دی اغستل راغستل استاد ته ځي ته داغه ځای ته ځي دی نو خو دې نه منع کوي ځکه دا د دعوت دپاره ذریعه ده چې تا داسې قطع تعلق وکړو چې راشه درشه نه کوي ورسره خپل ځای ته نه پرېږدي ته داغه ځای ته نه دعوت به سینګ کوي دا قول چې ته دلته ووې یا دې نه مخکې ووې چې دا مسله بیان کا نو چې دشمني کوي ورسره خو بیا ته خبر ته غوږ نه ږدي دا پوهېږي نه په دې مسله دلته معنا دا دی چې د مؤمن غوندې مینه به ورسره نه کوي چې مؤمن دې رازدار دوست دې رازونو ته بیانې نو دا کار بنه کې دې لپاره انصال وروسته ذکر کړي هم دا مثال بوله ذکر کړي چې صحابي خطا شو او د مؤمنانو راز مکه والته ولېږه هلته د صورت ابتدا به دې نه کوي هلته به ډېر سخر وي دا ګوره دا مسله اوس دې ځنه ګوره نه نیسي مؤمنان کافرانو لره دوستان سوا د مؤمنانو نه معنی ولا چې کې مؤمن سره به کې برا چې کې کافر سره به کې نو برا مطلقه ده او برا مقیده ده نو ولا هم دغه سې ده نو وروسته به وي مؤمنانو سره هم برات کړي سوره توبه کې به وي خو مقیده لږ وخت دپاره ده حدیث کې ورته هجران وي ومن يفعل ذلك دا اوس حکم ګوره چا چې وکړو دا کار مانی ولایت د کافر سره وکړل او دا د مؤمن صفت د ځان کې نه دی راوستی او ځان ته وی مؤمن نو فلیس من الله فی شیء پس نه دی دا د الله نه په هیڅ شي کې دا جمله په قوت دا غلی سمنا کی بیخ لیس مننا لیس مننا انت حدیثو کی چکو معنی کیا دل توکا معنی نه ده دا سړی دا لا د دین په ایس شکی دا د دین نه وته ولی دا کار کیا دا کفر ده ده حکم لگاو نشنا دین ده خیست دین ده إلا أن تتقوا منهم تقى دي ويزي چه تعلق نسا تم خوش نمي داغي ترمن جو سيگه موز سو کم اب مخي صورت ابتدا کی مي چاقو دو ڈلی دي عدر باندې غالب دي تا تا دائز سلی سر سنگ دشمنی کہو اعلان البراعات تے کہا نو اینا رخصت فکلکشتے خان إلا أن تتقوا منهم تقى مگر کو تاسو ځان بچ کوي د دینه په ځان بچ کولو او په خوله دی وته وای چې ته خو زما دوست یې ښه او ستانه قربان یې ښه تا د فرزان جان مال ټول قربان دی خیر دی وته وای سبا خو نشته لري ښه خدا خو عذر حالت ته کنه د عذر په حالت کې د اجازت شته دی او چې عذر نینو بیا به وته وای چې زما دښمنه قرآنی تعلیماتو تا گورا خواه یہ تا حالت الاکراہ ہوئی ذکر سورہ نحل کی بو ہوئی خواه چونکہ کلمہ تا کفر دیو تو ہم سباک نشتا لے خواه خدا آگی خپل حالات تی دا سنے چار وقت دا کار کا وقت دا سنے دا خواه دا منافقانو دیکھے توسو پیدا کر لے خواه اب پختو کی مطل دی دا گوتی زی گوری و سوکر نبازی کنا دا خلق دا کار کی دی باندې اول شروع منافقان وکړل او بیا په شروع یو شیعهګان وکړل هغه ځان له دین جوړ کو تقیه وته وی دا نوم دې ځنه ورل دي غلط شیله نوم د تقیه ور کړل دي دروغ وی علاقه ولې دا کار کی دا خو تقیه دا زمو دین دی ته دا دین دې کوم ځنه جوړ کړی دی قران کې دلته ویلي چې الا ان تتقوا منهم تقا تاریخ په مستدلات دې زکه صورت وکنه ګورې مولیان دوه قسمه دي
چې قران علم وسرنی اته ته هلکه د استاد دین کې د تقیه خوري نه کار شه دي هغه ته آیتول دي خولیش خلکې توکانی مو چی ښه چې دا وسو شو ښه نو ظالم قران وای کنه قران ولې نه وای هغه وی او ته نه وای تاسو سره وخت نشته لري نو جواب دغه مفصلون دته ذکر کړی چې دا د تقیه د دې اجازه شته خو دا په وخت عذر کې دی نو پتا کوم عذر دی چې ته هر وخت دروغ وای به ځان له بس یو ناشنا خبره جوړه کړی ده چې کله به ته اعتراض وکړي چې ورته وایې لکه تاسو ګوره دا ابوبکر او عمر رضی الله عنه تکفیر او تذلیل کوي او علی رضی الله عنه عمر رضی الله عنه خپل دور ورکړل هغه دومره سره یو بل ته نږدې وو دی وینه ده تقیه کړی وه اته یریده نو ته خو ته شعر خدا وینه شعر خدا څنګه یریږي ښه داسې ظالمان دي دا لفظ غلط استعمال دی نو دا تقیه دلته ذکر کړله حالت د عذر دی ما ته مثال ذکر کو سورې نحل والا هلته به راشي چې هلته وایي توره ټوپکې در باندې یخې دی چې شابه کلمه د کفر ووایه او زما په جومات کې داخل یو کونه داخل کړي وجنم دی ورته ووایه خو د زړه د خلاصه بنی زړه کې به دې ایمان وي او په خوله ورته ووایه دې وجنه علما وایي دا رکن زائد دی په ژبه اقرار د ایمان رکن دی خو رکن زائد دی دلیل دغه دی چې دا ساقط شه کنه اصل رکن چې دی تا اقرار قلبی دی چې زړه کې به تصدیق کې زړه کې به د اقرار وي یقین وي او په خوله کله کله ساقطیږي دغه رنګ اعمالو سره هم کله کله ساقط شي سړی نیک عملو نه کی ساقط شي دې سره سړی نه کافر کیږي دغه مسله پکې راغله نو دا دلته هم مفسرونو ذکر کړی ده ځکه ورپسې راوړو غواړي ښه جانبین ذکر کوي کنه دا د قرآن کمال ګوره چې تا ته تقیه جوړ کړه او غلط کارونه کوي وی چې تقیه دا قرآن اجازت ورکړي نو الله فرمایي ويحذركم الله نفسه داغه نه خو یریږي خو مانم یریږي کو نه یریږي ښه داغه بس یریږي ښه زمانه ولې یره نه کوي دا دواړه په دې مناسبت یو ځای کې راوخه چې ګوره خیال کا واخه نو دا مو سر راغلو چې ګوره تا رخصت دی ښه هلته به مو دلته مو په دې مناسبت ورپسې دارو چې دا تقیه کول رخصت دی عظیمت دار چې ورته وایي نه مستعمر کړي ته کافرې ته زما دشمنې ستا جماعت کې نه داخلېږم اخ نو کوې وجلې مو بل کې شهید بشي ښه رتبه به حاصلې کړي دا رخصت عظیمت کې دغه فرق لږ ملحوظ کوي نو ويحذركم الله نفسه دا الله ځان له داسې فتح ذکر کو دي ته انکار کوي الله وی زما نفس شته یره درکی الله پاک تاسو د خپل ځان نه د خپل نفس نه دلته درول مقصد دغه دی او الى الله المصير دا ورپسې مزید وروړو خان د دې تاکید کوي چې الله ته دی ورګرځېدل نو سبا به ولاړې نو چې کافر نه یریږي نو کافر ته خو مصیر نشته دی کنه کافر نه خو تیښته کولی شي کنی آخرت کې به دې تا نه تښتي او د الله نه به چته وتښتي نو دا د الله یره د دشمن په یره باندې غالب کا تقابل مقصد هم دا دی دا بل هم دې سره دی دی وینه نه جی زما زړه کې خو ایمان مضبوط دی دا خواسي په خوله د سر راشه در شکو ما مینه و سره نکو ما تعلق ساتي کافر سره خدمات ولا کوي مینه و سره ساتي رازونه مو ته پاش کوي ته ته لکه ولې دا کار کوي خو کفر دی نو اول باندې دا غو جدي د تقیه ده دویمه خبره دای چې نن زړه کې دا شی نشته دا خو په خوله راشه ظاهری راشه در شدی نو الله وی دا مؤمن خو ساده دی ته خو پته نه لګي خو ما خو نشه تو کول کنه دی اور پس په دې مناسبت راو قل تو تو ان تخفو ما فی صدورکم کو چر تاسو پټاوه هغه چې تاسو په سینو کې دی مراد ته قلب دی او تو بدو آیا ښکار کوي په خلو
چې پزله کسی دی په خلم وای نو یا علم الله الله په دې خبر دی دا صفت خو ابتدا نه شروع دی د الله د علم او یعلم ما فی السماوات و ما فی الارض الله خبر دی پاغه چې پاسمانو کې دی او پاغه چې پزمکه کې دی او الله علی کل شیء قدیر الله په هر یو شی قدرت لري ابتدا نه ته وي دا دوه صفات خامخا چا کوم منکرین دی هغه مجبور شوی دی ته دین انکار نه کی چې صفت د علم او صفت د قدرت بیا مزید تخفیف ورکړي چې ته دا اعمال کوي کنه دا ولا برا الله وی میکو ته کې ولټ رواني الله وی کافر سره مینه مکو ته وسره کې روستو به وي چې دا مؤمن صفات داري چې دا مؤمن سره ډیره مینه کوي او ته مؤمن سره بغض کې نو الله وی قیامت روز نشته ده دا سچ دې کړی دا ولته حاضر دی نو بیا به څه کوي يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا ذا تخويف په دغه مناسبت ورکې پکم ورځ چې به وګوري هر یو نفس هغه عمل چې دکړې چې کوم خیر دې محضرن حاضر عمل حاضر دې باندې هغه جزاء حاصل کړه او ته بوخي چې دا عمل دې کړو دا هغه دا جزاء ده وما عملت من سوء او هغه چې د کړی عمل سبا دا به حاضر وي نو چې چا نیک عمل کړو هلته حاضر وکړو خوشاله به کنه دیو جن دینه ساکت شه بس دې پرې خو دلخ به دې خار سړي پوي عنوان د آیت تخفیف ته دیو جن دې بل جانب وضاحت کړي نو تود له ان بینا وبينه امدا بعيدا دایو تمنا بو کی چې افسوس ښه چې وې پمنځ د دې نفس او پمنځ د دې عمل د دې کې فاصله ډېر لري چې زد سره دلته نه و عمل دی وی یا چې زد دلته وی چې دا عمل نه وی امدا بعيدا دا معنی دا سم شو ښه نی په دې تمناګانو کار کیږي نکیږي ښا دا موه چې الله غفور رحیم دې معافي براتو کی و یحذرکم الله نفسه دوباره په دې مناسبت وروه آلته ولا برا سره لگاو دلته اخرت سره لگاو معنی دا صفت د الله په دنیا کې بیا ساته او په اخرت کې بیا ساته دا داسې صفات تکرار نه دی بازی پینی پوگی دا تکرار دی دو سای شراغی کنه انسان کو دیر کمزور دی کنه پر لرزی دوشو چه دا سو شو خواه چه دنیا کی مرات اللہ فرمائی ویحذرکم اللہ نفسه آخرت کی مرات فرمائی ویحذرکم اللہ نفسه دا سو شو خواه دا خوز غرق شما وینا من امیده کیگا واللہ رؤوف بالعباد الله شفقت کون کې ده په خپل خاص بندگان ال عباد کې بیا الف را مهدی کا امو کې چې تیر شو هغه عباد پاغي شفقت کې نوزان دغه جماعت کې داخل کا کنه دغه جماعت کې به سینه داخلي کا مخه وې راشه چې دغه فارم د کول د تو خو فارم دک په جماعت کې به داخل شي قل سره بیا دا مسل راو او دا خی چې اهل سنت والجماعت جماعت کې بسنګ داخلي کې دا دغه طریقه ده قل ان کنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم قل اطيعوا الله والرسول فان تولوا فان الله لا يحب الكافرين دا دې زه پوری دا مسله ختم کړه چې انته عنوان چې کوم لګېدو چې آیتونه دوه قسمه دي
نو ظاهری چې کوم آیتونه محکم وو هغې نه کومه مسله راوتې وه هغه دې پرېښېدا او د متشابه نه دې یو مسله اخیستې وه هغې پسې شوې. نو دا درې ابوابو کې چې د کومه مسله زده کړله په دې پوه وې چې دا خو اتفاقي ده او ظاهري هم ده نصوص هم په هغې دلالت کوي. نو د دې سره یو ټکراو جوړ کړو ښه دا ته څه کوې بس هغه پوه شو دا یو طریقې سره اثبات شو چې دا کلمه غلطه ده چې عیسی ابن الله دا اثبات په دې طریقه وشو. Ooh.